بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه، أما بعد. زين يهودان پیغمبر صلى الله عليه وسلم ترغلل او ویل اي محمد د تیرو پیغمبرانو د قربانيو د قبولیت نشه بداوه چی د اسمان څخه به یو اور رته او هغه به سوځولې خو موږ ونلې د چتاسو د سکار تر سره کړی هغه به خپل قرباني یبي پراخ ځمکې ته راوستلې او اسمان به هغه سوځولې او دا به په خپل د دې دلیل و چی الله تعالی د دوی قرباني قبول کړي دي نو کچيري تاسو لمور څخه د هيله لری چی ایمان راوړو نو موږ هم غواړو چی ل تاسو څخه هم داس یو کار ووینو موږ به هم خپل وی سبخه کو او وینو بچی آیا د اسمان څخه اور را نازلیږي او هغه بس وزوی نو دا په خپل د هغه د قبلې دو یو نه شوی کته هم دا سکار په دی ورستی اومد کی منکړه شوی دی نو دا ډول قربانیانی دا سی وګرځیدل چی د ایمان خوندان به ورڅ خبرخمن ګرځیدل د مثال په ډول یو انسان به د قربانی مال راوړي بیا به د هغه څخه هم په خپل خوري او هم به په بیوزل باندې خوري الله تعالی د دوی په حق دا آیت را نازل کړ الذين قالوا هغه کسانو چې وویل الله تعالی لمر سره د ژمنه کړې ده چې موږ به د هغه په هیڅ رسول باندې ایمان نه راوړو دوی غوښتل چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دوکا ورکړي او ویل به دا زموږ او د الله تعالی ترمنځ یو تړون دی هغه کسانو چې وویل خدای تعالی زموږ سره ژمنه کړې ده چې د هغه په هیڅ پیغمبر باندې به ایمان نه راوړو تر څو پورې زموږ لپاره قرباني راوړي چې د اسمان له لوري اور یې وسوځوي ورته ووایه چې په رښتیا سره پخوانیو پیغمبرانو هم تاسو ته لکه څرنګه چې تاسو ویلي وو په هماغه ډول ښکاره نښې نښانې راوړې وې تیرو پیغمبرانو دا دوی ته راوړې وې حتی سربیره پر دې نورې معجزې هم ته دوی لپاره راوړې وې څنګه چې تاسو ویلي وو تاسو ته معجزې راوړې نو که چیرې تاسو رښتیا وایست نو بیا ولې مو هغوی ووژل دا په دې معنی چې هغوی تاسو ته قرباني راوړله تاسو ته معجزې راوړې او له دې ټولو سره سره بیا هم تاسو هغوی ووژل یعنی تاسو دروغ ویونکي یاست ځینو صحابه کرامو په خپلو منځونو کې سره خبرې اترې کولې چې بیا دا آیت نازل شو هیڅکله هم داسې ګمان مه کوئ چې هغه کسانو چې څه ترسره کړي دي د خوشي ښکارندویانه کوي او خوښه ګڼي چې هغه کار چې دوی نه دی ترسره کړی پرې وستایل شي صحابه وویل موږ ټول همداسې یو کله کله موږ یو کار ترسره کوو نو بیا په هغه باندې خوشحاله کیږو او کله کله غواړو چې موږ په داسې یو کار باندې وستایل شو چې زموږ په منځ کې نه وي بس یوازې دا چې موږ وستایل شو صحابه کرامو همداسې تصور وکړ چې د دې آیت څخه موږ یوازې هم دوی دي ابو سعید رضی الله عنه دوی ته وویل نه دا آیت خو د منافقینو په اړه نازل شوی دی هغوی به د جهاد لپاره راوتل نو کله به چې مجاهدین وژل کېدل او یا به مجاهدینو ماته خوړه نو منافقینو به ویل د خدای شکر چې موږ له تاسو سره نو او کله به چې مجاهدینو صوبه او فتح ترلاسه کوله نو بیا به دوی ویل چې ای کاش موږ هم له تاسو سره وای هیڅکله هم داسې مه کوه چې هغه کسانو چې څه کار ترسره کړی دی د خوښۍ ښکارندویي کوي او خوښه ګڼي چې هغه کار چې دوی نه دی ترسره کړی پرې وستایل شي فلا تحسبن هیڅکله هم داسې ګمان مه کوه چې دوی به د عذاب څخه نجات ترلاسه کوي او د دوی لپاره خورا دردونکی عذاب دی کله چې دا آیت را نازل شو پیغمبر به د تهجد لپاره لمانځه ته راپاڅېده تر څو دا چې پښې مبارکې به یې وپړسېدلې او دا هم د دې آیت لپاره چې په دې آیت کښې سخته خبره شوې ده یوه ورځ حضرت بلال رضی الله عنه ورته راغی او اجازه یې ترېنه وغوښتل چې تر څو د سهار اذان وکړي نو ویې ویل ای د الله تعالی رسوله ولې داسې کوې دا چې زیاد به ودرېده نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم پښې مبارکې وپړسېدلې په داسې حال کې چې د شپې د تهجد لمونځ به یې ترسره کوه ویې ویل ولې داسې کار ترسره کوې داسې حال کې چې الله تعالی ستاسو پخوانی او راتلونکي ګناهونه بخښلې دي وی ویل ای بلاله نن شپه پر ما باندې یو آیت را نازل شوی دی او د هغه چا په حال باندې افسوس دی چې هغه ولولي مګر په اړه یې هیڅ فکر ونه کړي په یقیني توګه د اسمانونو او ځمکې په پیدا کولو او د شپې او د ورځې یو د بل پسې په راتلولو کې د عقلمندو خلکو لپاره قناعت ورکوونکي نښه نښانې دي هغه کسان چې د الله تعالی ذکر په ولاړه په ناسته او په خپلو څنګونو کې ترسره کوي او د اسمانونو او ځمکې په پیدایش کې فکر کوي چې ای زموږ پروردګاره تا دا ټول بې ګټې نه دي پیدا کړي ته خورا پاک ذات یې نو موږ د جهنم له اور څخه په امان کې وساته
پیغمبر بویل د هغه چا په حال باندې افسوس دی چې دا ولولي مګر په هغه کې العقل او فکر څخه کاروانی خلی. زموږ پیغمبر ونه شوی کولای چې ټول شپه خوب وکړي او هغه به دا آیت لوسته او په هغه کې به فکر کاوه. کله چې د حبشي پادشاه اسحمه وفات شو نو هغه په حبشه کې او رسول الله په مدینه منوره کې وو. کله چې وفات شو پیغمبر صحابه کرامو ته امر وکړ تر څو د هغه د جنازې لمونځ په غایبانه توګه ترسره کړي. نو راپاڅېده او څلور تکبیرونه یې وویل او د جنازې لمونځ یې ترسره کړ. منافقینو خبرې اترې پیل کړې چې دوی نو په چا باندې لمونځ کوي، په داسې یو چا باندې لمونځ ترسره کوي چې عرب نه دی بلکې یو مسیحي دی، حبشي او حتی داسې یو څوک دی چې په اړه یې معلومات هم نه لري، یعنی مسلمان هم نه دی، او د جنازې لمونځ په هغه باندې ترسره کوي په داسې حال کې چې دوی په مدینه کې دي. نو څه یې باید کړی وای؟ منافقینو په دې اړه خبرې اترې کولې چې څه ډول رسول الله پر هغه باندې لمونځ ترسره کوي. الله تعالی په دې اړه دا آیت را نازل کړ. او ځینې له اهل کتابو څخه داسې دي چې په لوی الله تعالی باندې ایمان لري، یعنی دا سمه ده چې دا سړی یو مسیحي و مګر په الله تعالی باندې ایمان راوړی و. او ځینې له اهل کتابو څخه داسې دي چې په الله تعالی او په هغه څه باندې چې پر تاسې او پر هغوی باندې را نازل شوي دي ایمان لري، او په داسې حال کې چې د الله تعالی په وړاندې خشوع کوونکي دي. لا يشترون بآيات او پناسیزه بیا باندې ته الله تعالی آیاتونه نه خرڅوي. دوی هغه کسان دي چې د خپل پروردگار په وړاندې د دوی لپاره اجر دی، او الله تعالی خورا ژر حساب کوونکی دی. الله تعالی دا آیت د دې لپاره نازل کړ چې د دوی په ایمان باندې گواهی ورکوي، او دا چې هغه د حبشي پادشاه مؤمن وو. سمه ده چې د اهل کتابو له ډلې څخه وو، مګر دا دین یې قبول کړی وو، لکه څرنګه چې ورقه بن نوفل او داسې نور ول. ځینې صحابه کرام نه پوهېدل، او ځینې نور دا چې بد نیت یې درلوده، او یا دا چې تازه مسلمانان شوي ول، او دوی د یتیمانو پالنه کوله. مثلا په یو چا سره چې په کور کې یتیم وي، شاید چې دا یې وراره وي، ځکه چې ورور یې وفات شوی وو، او د هغه د یتیم زوی پالنه کوي او پیسې هم ولري چې پلار څخه ورته په میراث پاتې شوي وي. اوس چې دا یتیم رالوی شي ووایي چې ای زما کاکا زه خپل مال غواړم، کاکا یې هم له مال ورکولو څخه منع کړي او ووایي چې ته هیڅ حق نه لري، دا څه ډول زما پیسې؟ او ځینې نور به بیا داسې ول چې د یتیمانو مالونه به یې خپل ګرځول، لکه یو څوک چې د چاغو پسونو څښتن راشي او خپل خوار پسونه د هغه له چاغو پسونو سره ورګډ کړي، او په دې توګه د هغه چاغ پسونه د خپل ځان وګرځوي او خپل خوار پسونه د هغه وګرځوي. الله تعالی موږ ته خبر راکړ او ویې فرمایل او د یتیمانو مالونه بیرته هغوی ته ورکړئ، او خپل پاک مال او په زړه پوري مال د هغوی له ناپاک مال سره مه ورګډوئ، او د هغوی مالونه د خپلو مالونو سره مه خورئ. بې شکه چې دا ډېره ستره ګناه ده. قرآن کریم را نازلیږي او د یتیمانو له حقوقو څخه دفاع کوي، ځکه چې دا د انسانیت دین دی، د عظمت دین او د شفقت او خواخوږۍ دین دی. حتی د یتیمانو په اړه بې شمېره آیاتونه را نازل شوي دي چې د هغوی له حقوقو څخه دفاع کوي. نو دا قرآن څومره یو ستر کتاب دی. که چیرې به له یو چا سره یوه یتیمه لور وه، زوی نه بلکې لور، او کله چې رالویه شي د هغې پالنه وکړي مګر له ځانه سره پیسې هم ولري، دا شخص په اصل کې د دې انجلۍ له پیسو څخه خورا حیران وي. په خپله له دې انجلۍ سره کار نه لري مګر پیسې یې غواړي، نو څه کوي؟ له هغې سره واده کوي تر څو مال یې غصب کړي، واده ورسره کوي تر څو پیسې یې ترلاسه کړي. البته دا د عربانو یو پخوانی عادت و. الله تعالی دا وینا ورته وکړله، که چیرې یو له تاسو څخه غواړي چې واده وکړي نو هغه یو له دې دوو اختیاراتو څخه یو اختیار په لاس کې لري، یا خو به له دې انجلۍ سره نیکي کوي او د هغې پیسې به ورته ورکوي، او د مېرمنې په ډول به ورسره چار چلند کوي، او یا دا چې له هرې مېرمنې سره چې غواړي او هر څوک چې خوښ شي ورسره واده دې وکړي. ولې دا یتیمه او مسکین انجلۍ مجبوروي او د هغې په حق کې ظلم او تیری کوي او د هغې په مالونو باندې ځان اچوي؟ دا په داسې حال کې چې الله تعالی ستاسې لپاره یوه نه بلکې دوې، درې او تر څلورو پورې مېرمنې روا ګرځولې دي. او که چیرې تاسو وویرېدلی چې د یتیمانو ترمنځ عدل به ونه شي کړلی له واده وروسته، که چیرې تاسې د یتیمې انجلۍ په حق کې ظلم کوئ نو بیا اصلا واده مه ورسره کوئ، د هغې پیسې بیرته ورکړئ. او که چیرې ویره لرئ او بیا عدالت نه شي ورسره کولی نو د یتیمې له نکاح څخه تیر شئ او په نکاح واخلئ څومره چې مو خوښه وي، دوه دوه، درې درې. او که چیرې له دې څخه ویرېږئ چې د ښځو ترمنځ عدالت نه شي کولی نو یوه ښځه نکاح واخلئ.
نو له همدې سره تاسو ته یوازې یو مېرمن بسنه کوي. نو که چیرې تاسو د دی ویره ولرې چې تاسو به په عدالت سره رفتار ورسره ونه شي کولای، نو په یوې آزادې شزه باندې اکتفا وکړئ. قرآن ته وګورئ چې انګیزه او عواطف مو خوندي وساتئ. حتی د یوې یتیمې ماشومې چې په کور کې ده، بیا هم د هغې احساساتو ته پاملرنه وکړئ. داسې یو څوک چې هیڅ د سر سیوری ونه لري، مګر قرآن کریم 1400 کاله وړاندې چې هیڅ قانون شتون نه درلود، نه ملګري ملتونو شتون درلود، نه هم د بشري حقوقو زمان، نه د هیوادونو ترمنز قراردادونه، او نه هم د جی ان اف پروژو، او نه هم داس نورو سشتون درلود. دا ډول خبرې 14 کاله وړاندې رامنځته شولې، په داس یو دوران کې چې یو انسان به بل انسان ذبح کاوه. قرآن کریم راځي او د انسانانو حقوق بیانوي او دا کار حرام ګرځوي او د انسانانو د خوندیتوب لپاره دا ډول حقوق واجب کوي.